د مدرسې او ښوونځي ترمنځ واټن باید له منځه یوړل شي. د باختر اطلاعاتیه اژانس راپور له مخې پرون جمعه د غوایي 24مه د غزني او میدان وردګو والیانو د یو شمېر ځایي چارواکو په ملتیا مقر ولسوالۍ ته سفر وکړل او په دې ولسوالۍ کې د نورالمدارس په نامه یوه دیني مدرسه پرانیسته. په دې سفر کې د غزني والي مولوي محمد اسحاق اخندزاده، د میدان وردګو والي حافظ محمد امین عمري، د ننګرهار ولایت د بټي کوټ ولسوالۍ امنیه قمندان، د مقر ولسوالۍ د پوهنې امیر او همدارنګه یو شمېر نورو ملکي او نظامي چارواکو شتون درلود. د نورالمدارس مدرسې په پرانیست غونډه کې د غزني والي مولوي محمد اسحاق اخندزاده وویل چې د افغانستان اسلامي امارت هڅه کوي ترڅو په ټول هیواد کې دیني مدرسې جوړې کړي. د هغه په خبره د مدرسې او ښوونځي ترمنځ واټن باید له منځه یوړل شي او افغانستان د دواړو زده کوونکو ته اړتیا لري. په همدې مهال د میدان وردګو والي حافظ محمد امین عمري زیاته کړه چې افغانستان هغه مهال پرمختګ او آبادي ته رسیدلی شي چې زده کوونکي یې په عصري او دیني علومو سمبال وي. د ښاغلي عمري په خبره اسلامي نظام په دیني علومو ولاړ دی او په اسلامي نظام کې بیخي فساد شتون نه لري. دا دیني مدرسه د مقر ولسوالۍ د اوسیدونکو په شخصي لګښت جوړه شوې چې په هغې کې به سلګونه طالب العلم او زده کوونکي دیني او عصري علوم زده کوي او همدارنګه د افغانستان اسلامي امارت د دیني مدرسو او ښوونځیو ملاتړ ته ژمن ده.